لکه ده مار بخیجی او خطو چورلک بخیجی ساره گیونه برادر چورلک مال لٹنگ گئی سم غرس کئی قسم جی دے پٹیم کے بیٹھے ماں بیٹھے ماں بسم اللہ الرحمن الرحیم د ٹولو مسلمانانو رونو تا د اختر د وڑو کی اختر مبارکی ٹولو تا پجامہ سره کوما مطلب پوی شو